او د غره په سر دی خمار خورا او چې ډلې ډلې پاړو ګر درخې جوما ملګرو سلامونه مې واخلې شروع مې د روایتي ټپینه وکړه د غره په سر باندې ناسو د ثوابې د خوږې درنې پښتني سیمې ثوابې په ملنګې باندې یادېږي ثوابې د سترو سترو خلکو کور دی دا غینه سیاران راغلي دي ملګري راغلي دي او بیا همزوی زمنګ یو داسې تکړه ځوان چې هغه یقین وکړي د ثوابې د پاره د پښتنو د پاره او بیا په تیره تیره هغه چې کومه مبارزه د حمزه بابا د شعر په شکل کې کوي دا د ستاینې وړ ده بل هغه په شپې مو لګولې ډېر یو بل ته خوشاله شو بیا ما وی چې یاران دومره د لرې نه راغلي دي ولې نه چې دا په ریکارډ باندې راشي دا هر څه ثبت شي او مونږه دا په تاریخ کې خوندي کو نو غرمو هم دي خو چونکې دلته دا موسم د غرمو سره هم دومره ښایسته وي همزوي چې زما واسکټ په ما بالکل نه غمي بالکل اسې نه چې دا خلک دا وایي چې مسلمانه دا سړی لیونی شوی دی خو دا شانګله ده تاسو یقین وکړئ چې دا نور چې روخي جون دلته مونږه یو قسمه سن باتین کو دې ته مونږه داسې ناسو هم دي د ټولو ملګرو مننه کومه زمونږه دا ځوان پر روانه ومه نیټه باندې اټلی ته روان دی دغه ځوانان خپل د ژوند کار روزګار او دندې لري سهیل خیام زمونږه د لیلونۍ د خاورې یو تکړه ځوان راسره هم ناست دی او میا صاحب د کیمرې په شا باندې دا مهال خدمات سرته رسی همزوی داسې به وي چې دا نننۍ ناڅاپي چې ده په دې کې به زویمه چې تا نه ډېر څه واورو دا خلک خو ما بیا بیا اوري نو زویمه چې نن تا څه هم در غریبي راوړي هغه راسره را شریکه کړه او بیا به زه هم یو څو شعرونه در شریک کړم هو د دې نه مخکې که بل کوم ملګری خبره کوي یا شعر وای نو هغه ته اجازه دی سهیل جانه څه خبره به شریکې د میلمنو مننه وکړه میلمانه راغلي ټوله اول خو زه د میلمنو ته په خیر راغلی وایم او وخت مبارکي تاسو ټول در کوم خوشحاله اوسه او د میلمنو راتګ زمونږ دوه فائدې دي یو خدای دې چې زمونږ به دلته راځي لږ اکسپلور شي چې نوي ملګري راشي نوي کسان راشي دنیا به نوي زمونږ کلی وي بس همدغه دوه څلور خبرې مې نور به تاسو واورو ډېر مینه او احترام خوشاله اوسه تاسو که څه وایي زړګیا خپل وار تیر که څه خو وایي تبلیغی توی وی ما ته مونږ ورونو هغه ته شروع کو د سبحان نه کنازه باندې نار وای دی بل دوی جو سره ته ته ور هغه ورورم دغه خبره یک صاحب دی خو انډیش درې زبا دا و ما چې بس افسر به وای ډیر هم دا خبره ده زبا دلا زمنګ یو ډیر تکړه شاعر دی هغه په دوه شعرونو با بلنه ورکه مهم زوی سیب تا چې دوه خاله د شنو دوه پرنجو تور دوه او دوه سلور وا دوه خاله د شنو دوه پرنجو تور دوه او دوه سلور او بیا وای چې لګ بزور ازو خوند مینه بیا او ګور آشنا دو قدمه ته دو زستا پلور دو او دو سلور او بیا وای چې اوس هم کړی رهبر ستاد وادو شمار درو می چې پلار دو او دو سلور دو او دو سلور دو او دو سلور ام زویر شال ډیر زیاته مننه د ارسن مخ کې خو د میا صاحب د افسر افغان بلکې د افسر هغه کلیوال نوم بو توالو چې په کلی کې ناس یو د ثوابای نه رالو او رختیا خبره داده چې اختر وی سړی وی چې را چرته چکر ول لاړ شو خپل ولا کو ته لاړ شو د غسیمو ته لاړ شو خو زما خپل زړه دا وای دا وطن ټول زموږ شریک وطن دی چې چرته هم زو په مونږ یې داسې سکادغان یا سپابندی نشته واه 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 خو کما تاسو کوی چې داسې د مری طرف ته او دغه طرفونو ته ځونه زما بیخي داسې روخ نه ځي او ځکه په دې هغې وجه دا ده چې لکه مونږ ته که څوک ملګري وایي چې یاره چرته ځونه مونږ ته اوس سوات ته به لاړ شو شانګلې ته به لاړ شو چترال ته به لاړ شو او په دې کې بیا مونږ داسې راځو چې دا ځایونه دومره مونږ خپل ګڼو چې مونږه بیګا د شپې په نهه نیمې بجې د ثواب را روان شو چې هغه اړو د تلو ټایم نو بس د ملګرو وی ځو او مونږ ته یې راځئ چې ځو په نیمه شپه رالو په نیمه شپه سړی خپل ځای ته ځي نو دا زمونږ خپل ځایونه دي بیا شانګله سوات او هغه د ممتاز لالا چې
سوات باجور وزیرستان زما دی او بیانیه زما بیان زما دی. نو دا خبرې دی بیا افسر چې مونږ ډیره مو د پس په لاس را لراغه او په خپل کلی کې راغه مننه کوي چې د خپل ډیرو مصروفیتو نه وخت وباس خپل کارونه پرې خو د لو مونږ له وخت راک. نو د دې مننه کوي کو نو دا باس هغه هغه مننه دوه غټ لفظ نه دی چې د مونږ له سمره وخت راک خو دوم مونږ سره ډیره داسې کیسې کتاری کړی دي دا هغه راشد خبر دی ما ته د سره د حمزه بابا یو شعر را یاد شو ارشاد چې عجیب دا چې بے وعده هم ته آها عجیب دا چې بیلو زته عجیب دا دا چې بیلو زته شر مزه درته کته نشم وا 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 ما ته پملو سترګو قتل مکا وا آها چرته ناسا پر اجوندې نشم وا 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 دا چرته بیلو زی کړه دا نو مونږ ور پسې راغلیو چې زه خیر دی حمزه بابا خو حمزه وی دم وای چې ګوره حمزه خله په خله چې نشي د رقیب سره دا ته دی ښکارا چې سړو خبرې نورې دي نه خو بیا دا خبرو نه چرته ریګو نو حمزه بابا دم وای چې حمزه د خوږ اشنا به درته څه صفت بیان کوم ګوړه چې د هرې ډډې اوسا کې خوږی دا سړی که په غوسه کې اوسا کې که په خندا کې که په ګپ شپ کې که په خوشحالۍ کې او که په خفګان کې نو د ده یو خپل خوند وي او په کار ده چې په هر څه کې مونږ د یو بل په خبره ځان پوه کړو یو بل محسوس کړو کله به یو نیوزګار کله به بل نیوزګار که یو خفه شي چې دا بل ورپسې راشي چې هر راشه حمزه بابا دم وایي که نه وایي ته په دې خوشحاله چې خفه یې د حمزه نه زر دې خوشحاله خوشحالو ته خوشحاله نو حمزه بابا خو څه پرېښې نه دي او بیا دا هم چې مشاتې هله کاکل کړې زلفستا چې خسته نن په ملک کړې زلفستا او اف و بویا پریشان د اشتیاقم ما د بل په تیر کې خپل نظر پېستا ډېره مننه کوم حمزوي او د افسر افغان نه بټور وخت ورکو راغلی یو دلته کې ناس یو د دې په سیمه کې د دې په کلی کې د دې رونا د دې تر ځامن د دې کلی کلوي غي مولي دا بلا ملمستیا زمونږ کړه روایت او پښتو هغه هر څه دلته ژوندې دي تاسو باید نشه یو ری دی خو دلته مونږ د اوبو هغه شړارو مورو د ونو بوټو هغه آوازونه مورو یو ښکلی فضا ده نو دغه ټول وختونه به افسر له ورکړو چې دی مونږ ته څه وایي حمزوي صاحب ډېره مننه کوم په دې ښکلي فضا کې چې هم حسن شته هم مینه رباب چې دلته کې دی نو په خپله به ټنګېږي دوی د فضا خبره وکړه حمزوي دا شعرونه یې تاسو ته ډالۍ وي دوه قطې وایم او بیا د نوې غزل یو څو شعرونه وایم قطه ده وایي زه وایم چې د جبر د بلا غاښونه مات کړم زه وایم چې د هرې ناروا غاښونه مات کړم زوایم چې د جبر د بلاغه خونه مات کم زوایم چې د هر ناروا غا خونه مات کم او ته څه وایي چې زبنو د حق خبره نکړم قسم می دی په خدای و مچ ستا غا خونه مات کم او به یو دو شیرونه نور دی دې شیر نه بخنه غواړم ما نه یو خبره یې رښوا چې مونږ راغلی اصل کې د وادو مبارک ایلو اها په واده خبره مونږ تور او کړی چې دلته کې رانه یې وا جی وا وا تر افغان ته دی دغه نوې ژوند دغه خوشاله ډېر ډېر مبارک شي او خدای دې وکړي چې هم دغه څه خوشاله ده په ژوند کې نورې نورې راشي ډېره مینه او احترام اوس به زما زوی او شي دا اوس د واده مبارکۍ لاغلی ګړو مبارکونه به یو ځای راغلی وي یوه قطه بله ده چې ما د تنګ نظرو کاروبار زده نه کړو ما د تنګ نظرو کاروبار زده نه کړو او تا د الفت د چم روزګار زده نه کړو او چڼې اتلس سپارې یادې کړې ما ته درې نیم فوټه سیتار زده نه کړو یو دوه درې شعرونه چې زه که ستا په تورو زلفو کې راګیر شم ګوره زه به د پښتنو لس نه هیر شم ترې ده چې وایوري زه که ستا په تورو زلفو کې راګیر شم ګوره زه به د پښتون اولس نه هیر شم او چې په در کې دی له خپله حده تیر شم زه چې ډیر شم زه به خامخا ګنډېر شم او ته دې خپله انا ختمه که ګلویشه زه به ستا د هر احساس نه راچاپیر شم او دا تودې تودې ټپې سندرې ژوند دی زه په ژوند ولې په مړو خلکو کې شمېر شم خوشحاله راته اوسئ راتګو ډېره مننه کوم هر کله راشي بیا بیا راشي ډېره مننه